شمالی وزیرستان کے مرستیال پولیٹیکل ایجنٹ عبدالناصر صاحب سره ناست یو. شمالی وزیرستان کے دا ضرب از عملیاتو وروسته تقریبا 15 نوی پوسده پورې چې کوم خلک دی هغه واپس راغلی دي. ډیر خلک دغه شکایتونه لري چې تر اوسه هم په زرګونو خلک لا هم پاتې دي چې هغې کورونه ړنګ شوي دي او دوی ته هغې معاوضې نه دي ورکړل شوي. نو دا مرستیال پولیټیکل ایجنټ عبدالناصر صاحب سره په دې اړه خبرې کوو، چونکې دغه ټول پراسیس د ده د لاس نه تیریږي چې دغه د عوامو ګیلې څومره په ځای باندې دي. ډیره مهرباني عمر، تاسو مونږ له موقعه راکړه دا ګیلې نه پهله به زه لږ تفصیل ووایم. نو کېدای شي چې په زما په دې تفصیل کې ټولو ته زمونږ عوامو ته جواب ملاو شي او ګیلې هم ختمه شي. په 2017 د فاینانشل ایئر چې 2017-18 شروع شو 1 جولای نه، په دې ټایم کې د نارت وزیرستان سروې چې ولاړه وه مونږ صرف په 1698 کیسز ولاړو. 1698 کیسز سروې شوې وه، هغوی ته پیسې ملاو شوې وې معاوضه، او د هغې نه پس نور څه نه وو. نو مونږ په جولای کې یو کانفرنس وشو په 14 جولای، د هغې نه پس مونږ یو پروګرام جوړ کړو، یو شیډول هم جوړ کړو، د چې کوم څه مسایل وو مونږ پهله کېناستو. مسایل ډېر زیات دلته د آر آر یو طرف نه چې کوم مسایل راغلي وو، کوم پروسیجر راغلی وو، هغه نه وو فالو شوی. هغه هم ټیکول وو او نوې سروې هم کول وه چې کم خلک پاتې وو. پاتې وو، مونږ یو شیډول جوړ کړو، هغه د 3 میاشتو شیډول وو. په اگست کې 1501 چکونه مونږ یو تقسیم کړل، او د هغې نه پس اوس په جنوري کې مونږ 858 چکس نور تقسیم کړل. اوس پورې 4057 کورونو ته مونږه کمپنسیشن ورکړی، او د هغې دغه دی 88 کروڑ روپۍ مونږ تقسیمې کړې دي. دې نه علاوه زه تاسو ته ځکه سټپ وایز راځم زیم چې ډېرو خلکو به ډېر جوابونه دې کې ملاو شي. دې نه علاوه دې ټایم موجوده ټایم مونږ 2759 کیسونو 665 ملیون روپۍ ډیمانډ کړي دي. 1066 کروڑ مطلب دې سروې شوه د شوې دا مونږ لیګلی دي، مونږ لیګلی ډیمانډ هم کړی دی. دې نه علاوه اوس په 17 کلو کې 3 ټیم زما سروې کوي، پای کې غټ غټ کلي ډنډې در په خیل دي، چونکې دوی اوس راغلي دي. ای پی پاتې وه، ای پی مونږ ته ډېره مسله وه، هغه اوس انشاءالله سر ته رسېدو والا ده. بویا لنډ محمد خیل دا داسې کلي دی کې یو نیم وړو کې کلی کې چرته 15 کسان پاتې، چرته لیفټ اوورس چې مونږ ستوي. چې دا سروې پوره شي نو دې سره چې زمونږ څومره ټی ډی پیز ایریا دا تر اوسه پورې چې کم خلک راغلي دي اب به پوره شي. دې نه پس یو غټه ګیله مونږ په دې سوشل میډیا ګورو، خلک ګیله کوي چې کیسز ریجکټ شوي دي. دا ګیله راځي چې ریجکټ شي یا په سروې کې والی بیا ورته پیسې نشي ملاو. بالکل، د دې پکار دی چې دا خو پولیټیکل اډمنستریشن اپریشیټ شي، نه چې دا خلک مونږ باندې دغه ګیلې شروع کړي چې دا ولې ریجکټ شوي دي. مونږ ایس او پی ډېر سټرکټلی فالو کړی دا په دې 13-14 میاشتو کې. په هغې کې دا دي چې په یو کور باندې یو پرچه ده، کو هغه فولی ډیمیج دی، سی ډی دی کمپلیټلی ډیمیج دی، کو پارشل دی. نو زمونږ سټاف یا هغه ټیمز یا په غلطۍ کې یا په کس کو دوه کړي دي، درې کړي دي، نو مونږ باقاعده په هغې باندې ډېر محنت کړی دی. دا یې نه پس هم یا ریجټ کړي دي، یا چې چاته استه چې مونږ شیګړه ویو چا سره شیګړه شوې د پی ډی نه ورته سی ډی کړی دی، نو مونږ هغه هم ګورو. خو دا حرف اخر نه دی چې دا چا ګیله وي، او مونږ غلطۍ کې انسان دی، مونږ دغه دی خواري کړې ده ډېره، خو مونږ دا رول اوټ کوو نه چې مونږ نه به یو جنون کیس هم مونږ ریجټ کړی وي. نو دا هغې چې دا سروې کمپلیټ شي، دا چې کومه موجوده روانه ده، نو د دې چې ایسی مونږ کلیئر کړو، نو مونږ به دا نه پس یو چې کومه ایس او پی ده د سی ایل سی پی، د هغې په مطابق مونږ به یو شکایت ازاله سیل جوړو. په هغې کې به مونږ دا لیسټونه لګو چې کوم ریجکټ شوي دي، پای کې به مونږ هغه لیسټونه هم لګو چې کوم د پی سی ډی نه پی ډی شوي دي، او د هغې نه علاوه هغه خلکو نه به هم درخواست اخلو چې څوک وایي چې مونږ اوس هم پاتې یو.
نو سروے شوی دا پکې پاتې شوی ا پاتیو نو هغه د پاره یو د ار ار یو یو پروفارما ده ا بډکې هغه بد د پاره پروفارما ده چې به بزی خاص هغه کوړه دا نه چې یو یو کس درخواست راکې به ال تور ته بیا ټول کله ناس چې مونږ ټول پاتیو نو هغه لبا هر یو کس انډیویډوالي د دفتر ته راځي او هغه پروفارما بډکې او هغه سره په ټیم زی او هغه بچکې په دې کې یو لنډسول دا هم دی چې خلک دا ګیله لري چې ځینې خلک ډېر په کور باندې خرچه کړی وي یا لرې لرې په دې غرونو کې وي نو څلور لکه باندې د دوی خو یوه کمره هم نه جوړېږي خو بیا هم حکومت دا وایي چې دا ټولو قبایلو دپاره همدغه پالیسي ده همدغه ځواب دی که تاسو د بالکل دا د ټولو دپاره ده او دې کې ځینې کیسز حقیقت کې ډېر زیات جنون دي ډېر غټ غټ کورونه دغه شوي دي خو چونکې ایس او پی ده نو مونږ خو وایلیشن نشو کولی د ایس او پی خو تاسو څه لیوله پورې دا خبره ورورسوله خو هغوی کنسیډر کولی شي تاسو ته همدغه څلور لکه ویل اگزیکټلی په دې کې د دوکانونو که سړی سوال وکړي ځینې داسې خلک دي چې هغې دوکانونه ول عام د کورونو سره ده یا په روان وخت کې هغوی دپاره څه پالیسي شته چې په دوکانونو کې ډېر زیات سامان ورک شوی دی د کروڑونو سامان یې ورک دی هغې غریبان مختلف ډپارټمنټس افسرانو ته بار بار تللي دي خو دوی ته نه د سامان معاوضه میلاو شوه نه د دوکان کې چې کوم سامان یې وو هغه هم ورک شو هغې دپاره هم څه خبرې روانې دي د هغې فلحال څه پالیسي مونږ ته نه ده راغلی مونږ خو ته چې کومه پالیسي راځي مونږ په هغې عمل کوو مونږ ته دې ټایم د کورونو د سروې ذمواري حواله شوې ده نو مونږ په هغې کې لګیو